अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वंस अगेन वेलकम टू आवर चैनल। मैं इमरान खान दोस्तों, इस वक्त मैं मौजूद हूँ वेस्ट बॉर्डर में और यहाँ पे जो है वो एक भाई हमारे साथ मौजूद है, तो इनके शोरूम में खड़े यहाँ पे। तो इस वीडियो को बनाने का मकसद आपको दिखाना है कि यहाँ पे जो है वो वेस्ट बॉर्डर में किस तरह कीमतें हैं, ये गाड़ियाँ कहाँ से आती हैं। सुने कि यहाँ पे गाड़ियाँ काफ़ी सस्ती होती है और ये फिर अफगानिस्तान भर में जाती है, और अफगानिस्तान से जो बाहर से जो गाड़ियाँ आती हैं वो उसका ये मरकज़ है। लाइक दुबई वगैरह से ये गाड़ी इम्पोर्ट होती है, मतलब फिर यहाँ से अफगानिस्तान भी जाती है, पाकिस्तान भी जाती है। तो अभी आपको बताएंगे कि इन गाड़ी की क्या कीमतें और ये कहाँ कहाँ से आती है। तो हमारे पास एक भाई मौजूद है, तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, मैं संग है और जोड़ संग है शायद बखैर है तो टू ऑफ तार पर आता होगा जो खुशी है मुरर द दगा द बलदा के मैं ओ बलदा की شديد ये वेस्ट थी ये बलदा की दगा شديد आकाश नरान शान से राजे ओ बिया पवेस्ट राजे दलिया द जापान द दुबई से अर्ज है सराजे दलिया कटनरा माचीज द जापान से राजे द दुबई से राजे दलिया माचीज बिया लिलामीज बिया लिलाम सो द लिलाम आबाद बिया शरमान तोरजे शरमान चरस बिया दलिया बिया मुश परसो प चकाना बात مدار تو ہے دلتا پاکستان پاکستان د موټران زی افغانستان د زی بیا چیرې د دې ځای ته چلې ما څو بار د پاکستان امر کوینت ته زی در سواد در کوټ او در پښین او در چمن او در کوښلا ارزای زی او دې وخت په افغانستان کې هم در ترتخار او در کابل در بغلام مثال ار ول سوالي ار ولایت روان په پاکستان کې د کم موټران ډیماند ډیر زیات پاکستان ته روان دی او پرستون ډیر روان دی یک واوی ډیر روان دی او د جوګر ته د جوګ ډیر روان دی او یک سټډین ډیر روان دی مانا شش مشان دی خاطر وایي نو اوس که تاسو سره سموټرا ولاړ دي کداغه قیمتونه مشترا وشه دوستو ابي اپ مېره پاس کچھ گاڑیاں کڑی ان کی قیمتیں آپ کو بتائیں گے یہ گاڑیاں بالکل نیو ہیں یہاں پہ چلی بھی نہیں ہیں دا گاڑیاں بٹول نیو دا کنٹینر گاڑیاں ہیں قابلیاں نے ٹول نیو دی ٹول کنٹینر دی دخل دی و ببل زائن دی چلی دل در جاپان ما سوا یہاں پہ کنٹینر کا مطلب یہ ہے کہ جو گاڑی یہاں پہ چلی بھی نہیں مطلب اگر کنٹینر کھلا ہوا ہے تو یہ اسے ڈائریکٹ یہ شورم میں گاڑی آئی ابھی کچھ گاڑیاں ہمارے پاس کھڑی ہیں تو اسے پوچھیں گے دا باسو کا ماڈل او دی قیمت څه ده دا 2012 ماڈل ده غټ ماشین ده روغه ده دا چې د په ولا کو لا زر کال لري ده انا قابل دي نه ویل اس کی قیمت 7,20,000 روپے او دا دغه کراوشه سکسیډ دغه سکسیډ چې بیا دی دغه نو دی جاپانی دی دا جاپانی دی دا به چې دی په ونیم لاګ کوي ښا دا سکسیډ په ونیم لاګ سکسیډ دی و دا ونیم لاګ دی 2012 2010 2008 ماډل یی 2011 ماډل اس کی قیمت جو 750 پوڅو ده دا بیا چې دی په ونیم لاګ کوي دی قیمت 7,50,000 روپے بل دا سیوی کراوشه دا به چې دا ونډای ده دا به چې دا ونډای ده دا به چې دا سپر نیم لاګ کوي نو بس دام کنٹینر دی دام کنٹینر دی دام شرم کنٹینر یہ بھی کنٹینر گاڑی ہے یہ بھی اس کی قیمت جو ہے 6,50,000 روپے اور ڈبل 6 سیٹ کراوا شاید ڈبل 6 سیٹ سے بھی دی گئی سی دی کمپنی دی جاپان سے گئی سی راغلی دا بیا چې دی دا په شپړ لا کر کوي او اس کی قیمت 6,00,000 روپے او دا مشتره کی ولا دا کی کراوا شاید کښنی گاڑی ان کو چې بیا دی یو بجی کی کارت دی ورو دا چې بیا دی نو دی خو کارت دی دا بیا په 3,00,000 دی زر کال اس میں کارت آتے ہیں وہ کٹ ہوتے ہیں یہاں سے گنارن سے جو کٹ ہوتے ہیں اس کے بیزل سے تو اس کی قیمت تھوڑی سستی ہوتی ہے دیکھ سو قیمت تو دا پدری لا کو جیز دا لا کو دا پاسو کراوشے دا پاسو چے بیدا پچلو نیم لا کر پئی دا اچھا دا دام نوی دا کنٹینر دا گھر دا کٹ نی دا مٹھان چے گھر دا قابل دی نوی دا دے سلو نیم لا کر پئی دا پچلو نیم لا کر اس کی قیمت 4,50,000 دا پاسو پاسو دا دا بیا چے دا روغه دا دا 5,00,000 شل زرا کال داری دا اس کی قیمت 5,00,000 چے 20,000 روپے اس کی قیمت ہے او دا بلا پاسو دا خلاص نوی ماڈل پاسو دا بیا دورس ماڈل دا بیا چے دا کاٹ دا دور هغه مر په ولا کو لا زرو کو دا چې بده په 5,50,000 کال داری دا ان 2012 ماډل کاټ دا چت کاټ دا یہ 12 شے پہ اس کی قیمت جو سو سو 5,50,000 کال 5,50,000 اس کی قیمت ابلا پاسو کراو شے دا ابلا پاسو چې بده دا 2012 ماډل دا به چې دا په 6,00,000 کال داری دا اس کی قیمت 6,00,000 پہ یہ 11 ماډل دا د شیټ 20 ولار د قیمت کراو شے دا ټوغه براو شے سید دا ویش کتا سره وشه دی ویش کی مته دا ویش بیا دی دا ویش دا به 2009 ماډل دی 2009 ماډل دی دا به چې دی پښپړ لا کال دی پښپړ لا کال دی نو جاپانی کابل اس کی قیمت جو و 6,00,000 روپے سو تو نیا نیا ہے کنٹینری گاڑی ہے نو دا کرا وشه دا دا دام کی ال تو دا من کی سو دا کی دا به چې دی دا په 3,00,000 کال دی اس کی قیمت 3,20,000 روپے دا سرال تو بسو دا هغه سره چې دا به مال تو لړ ماډل ال تو دا هغه به چې دا په 3,00,000 کال دی اس کی قیمت جو وہ 3,00,000 روپے اور دا جیمنی کراوشه دا بدری چې کینس تاسو ولاړ دی
دغه بچ دی دغه جمنی جپ دی دغه په 15 لک او 60 روپیه دی او بچ دی ولر دغه په 15 لک او 60 روپیه دی دام نه وای دا دام نه وای دی و په دام نه وای دی دبی د دبی جاپان د دبی سره غل او د جاپان سره غل فرق نه کی دوړ دی په بری دا دوړ په قیمته نه 15 لک روپیه دی 15 لک او 60 15 لک او 60 او دا دا یو نیم سره زکای دی دا دا څه زکای په څو دا به سدی په 2 لک او 20 روپیه دی شا افغانستان جوګ را وشه هغه په څو ده اوغه جپس هغه جوګ دی دا ټول دا جوګ سواد پاکستان ته ډیر روان دی دا به چې دی په یو لستا کر پي دا هغه جوګ په یو لستا کر پي او هغه یکس چې بیا ده اوغه یکس هغه په دوه لستا کر دوه لس نیم لاک کال دی وا یی نسان جوګ کی قیمت جو 11 لک په او اس ایکس کی قیمت جو 12 لک په نو دا ولی ګاډی نه دا دلی ګران دی په پټه کې کوم ژوند تر دی ارزان یغه شری دلی کس نه چلی دلی دا چې دی ورو دا جاپان چلی دلی چلی دلی اوس بل ځای دلی په افغانستان کې پیدا کیږي هغه به ارزان دی ارزان دی هغه چلی دلی او دغه چې دی دانی چلی دلی شاه ودا نوی مټ شاین دلی جاپان دا څه زکه کوم ماډل دا تاسو دا وو دا مټ دی دا چې دی دا کوم ماډل دا دا چې دی ته نیو ماډل دی او دا دا چې دی په څلور لک کال دی څلور لک دا دا کوم خلک وړي لدی ځي دا د جزای ولا مارڅوک بیا یې پاکستان ولا یې بیا یې فرق نور کې او هغه به چې دی د کابل ولا ډیر به هغه به 2005 ماډل دی او هغه ګرانم دی په ولا کال دار دی او هغه به کابل ولا د تخار پرڅ باندې ډیر به شه مطلب ته اساس کم خریداران زیات هغه د پاکستان زیات دی که د افغانستان زیات زمر ته خود چې دی هم د پاکستان زیات دی هم د افغانستان ولا زیات فرق نه کوي د غواړ ځای څه به ډیر خلک راځي د اری ولسوالۍ د ولایت پاکستان ولا پاکستان خو به خپل پاکستان مشران لږی ی موږ خپل نه لږو خلک راځي بیا مطلب لغړیان یغه پونچو کی و پونچو کی ملار ځای است او پاکستان ته مستو دوری مستو د نیم خلک خپل هم سره نه شي مانا نکور ودان تشکر جی ہاں دوستو تو آج کی ہماری اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ ویش بارڈر میں کس طرح گاڑیوں کی قیمتیں ہوتی ہیں یہاں پہ افغانستان کا یہ ویش بارڈر پاکستان کے بالکل قریب ہے جو چمن بارڈر سے تقریباً 3 کلومیٹر کے فاصلے پہ موجود ہے اس لیے اس کو ویش بارڈر ہی کہا جاتا ہے یہاں پہ بڑی تعداد میں شورم موجود ہے اور باہر سے جو دبئی وغیرہ سے جو گاڑیاں آتی ہیں یہ اس کا مرکز ہے وہ پہلے یہاں پہ آتی ہے دبئی سے یا جاپان سے جو گاڑیاں آتی ہیں وہ پہلے ویش بارڈر میں آتی ہے یہ گاڑیوں کا مرکز ہے یہاں پہ بڑی تعداد میں شورم موجود ہے تو یہاں سے پھر یہ گاڑیاں افغانستان کے بیشتر علاقوں میں جاتی ہیں لائک کابل کندار وغیرہ اور پھر یہاں سے پاکستان میں سمگل کی جاتی ہے اسپیشلی کوئٹہ اور سوات وغیرہ میں یہ گاڑیاں سمگل کی جاتی ہیں نان کسٹم یہ گاڑیاں ہوتی ہیں جن کی قیمتیں بہت کم ہوتی ہیں تو آج کی ہماری اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو دکھائی کہ چھوٹی گاڑیوں کی کس طرح قیمتیں ہوتی ہیں یہاں پہ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ کسی بڑی گاڑیوں کے شوروم جائیں گے تو اس میں آپ کو دکھائیں گے کہ بڑی گاڑیوں کی قیمتیں کس طرح ہوتی ہیں تو سی یو گائز ان دی نیکسٹ ون آپ ہمارا پیج ضرور وزٹ کریں مزید انفارمیٹیو سٹف کے لیے سی یو گائز ان دی نیکسٹ ون ٹیک کیئر بائے بائے